Bismillahirrahmanirrahim. Grana muhtaramul lidun ka zakun ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khudai ki tas tol ro ga jur se gai da za ya uzal biaz bashir ahmastan zai de dolasam san fizik ye tiro darsuno pa hakla chi mungo tas madulat tashrik de gol misaluna hal la par tas dana chopad ki am khudai ki chil de dars tas khiz zakr kare خزدکل وکړی او تیر درسونو چې موږ تاسې فرمولونه ثبوت کړل تقریبا 14 فرمولونه ثبوت کړل دغه ثبوتونو دغه فرمولونو استعمال ځایونه او مثالونو حل په غو فرمولونو طریقه باندې چاو کړی پوه شئ ګران زده کوونکو راځو لومړی مثال ته لومړی مثال کې وایي چې د شکل په استفادې سره امپلیټیوډ پیریود او فریکوئنسي چې په لاس راولې شي اول لومړی شکل مهمه ده نو اول موږ تاسې چکو شکل باسو دا مثال تاسو په خپل کتاب کې هم شته دی لغنه دغه مثال موږ تاسو چکو استفاده کوو ښه ګرانو زده کوونکو ښه ال مساوي 0.2 متر او د ځمکې تعجیل جاذبه هم پیګو سنه 0.1 متر پر څه شي ده سکن مربع ده وای دغه شکل په استفاده سره تاسو امپلیټیوډ امپلیټیوډ دوم چې شای فریکوئنسی یا پیریود اول وک پیریود او درم هم چې شای فریکوئنسی پلاس اول frecuency plus sorry ښه ګرانو زده کوونکو د دې مثال د حل لپاره موږ تاسو راځو چې کوو لومړی امپلیټیوډ ده لومړی چې ده حل امپلیټیوډ همیشه ګرانو زده کوونکو که چیرې سیستم د کتلې فنر کې تاسو یو سوال درکې او یا که چیرې راځي په رقاسو فنغه بسیط رقاسو یا ساده رقاسو کې تاسو سوال لرئ نو امپلیټیوډ خامخا په خپل شکل کې چي وي خامخا موجود وي نو دلته امپلیټیوډ ال مساوي له چی سره 0.82 متر وي دغه د تار اوږدوالی موږ تاسو چی شي ده دغه امپلیټیوډ دی امپلیټیوډ ښه ګرانو زده کوونکو اوس راځو موږ تاسو دوم مثال حل ته دو مثال حل تر ازو چې شاید پیریود لاس راوړي موږ تاسو ګران زده کوو فریکوئنسی او پیریود چې لاس راوړو نو دا موږ تاسو ساده رقاسي دی یا بسیط رقاسي دی نو موږ تاسو کوای سو دی ټی مساوي ده له 2 پای ضرب چې شي نه ضرب ال پر جی نه په دې استفاده سره موږ کوای سو چې شي کو پیریود لاس راوړو هم دا رنګ دغه معادله هم چې کله ولي کنو 2 ضرب قیمتونه وځو کو دی پای قیمت 3.14 دی هم دا رنګ د ال قیمت مدل ته په رابطه کې راکړ شوی ده 0.82 دی او همدارنګه ګران زده کوونکو د ځمکې جاذبې تعجیل چې دی 9.1 متر پر څه شی ده سکند مربع دی اوس ګران زده کوونکو که چیرې موږ تاسو دغه رابطې دا قیمتونه یو بل سره څه کو سره ضرب کو نو موږ ته به لاس را کې چې ټی مساوي ده له 2.4 مساوي ده له 8 سره همدارنګه 2.1 مساوي ده له 2 او 2.3 مساوي ده له 6 سره دا خو موږ سره چیکر سره ضرب کوو اوس که چیرې ګران زده کوونکو موږ تا 0.82 تقسیم پر 9.1 کوو ګران زده کوونکو موږ تاسو به لاس را کې 0.04 څلور به چای کی کی څلور به متر سره متر دی متر سره دا یو پر سکند دا یا کسر کسر حالت اول کسر په خپل حالت کې دوم کسر چې معکوس کیږي نو چای کیږي سکند مربع به مو ته لاس سره کی کله چې ګران زده کوونکو دا غل اجازه نه موږ تاسو وو باسو نو ټی به داسې لیکو چې ټی مسایل شپږ اشاریه دوه اته د 0.0 شپږ څلور سکند مربع جذر چې موږ تاسو باسو نو دا به 0.25 سکند بسی
که دغه دواړه قیمتونه چې کو سره ضرب کو نو تی به مونږ ته لاسته راکړي سي تی به مساوي 1.6 سیکنډه. نو ګرانو زده کوونکو موږ تاسو تی چې تی یا پیریود 1.6 سیکنډه چې سو موږ تاسو په لاس راکړو. اوس ګرانو زده کوونکو زه موږ تاسو چې په لاس راوړو فریکونسي په لاس راوړو. فریکونسي ګرانو زده کوونکو موږ تاسو چې په لاس راوړو نو موږ تاسو دا سیم لیکل شو چې اف مساوي 1 پر تی سره یا دا سیم لیکل شو چې اف مساوي د لچ سره 1/2π یا 1/2π زائد جی پر چی شای جی پر ال سره د دې رابطه په اساس باندې موږ کوي سو پلس سره یا اف مساوي 1 پر تی ده د دوړ په رابطه په اساس باندې موږ کوي سو فریکوئنسی چې کو پلس سره نو دا سیم لیکو چې یو تی اف مساوي 1 پر تی یو تقسیم پر چشا یو اشاریه شپک سیکنتا دا کله چې موږ تاسو ګرانو زکونکو ضرب کو نو موږ تاسو ته اف مساوي 0.1 اف مساوي 0.1 شپک 0.1 شپک 3 ضرب چشا یو پر سیکنډ به موږ تلاسه یو پر سیکنډ موږ تاسو ګرانو زکونکو مخکې درسونه کې ویل فریکونسي واحد یو پر سیکنډ یا هرتز سره عبارت 0.1 شپک 3 هرتز سره نو ګرانو زده کوونکو موږ کولای شو چې فریکونسي پیریود او امپلیټیوډ شای کو په لاس راوړو دو مثال کې ګرانو زده کوونکو وایي د ساده هارمونیکی حرکت ګراف مطابق د شکل ورکړ شوی راځو اول شای کو ګراف موږ تاسو رسمو د ساده هارمونیکی حرکت دلته لیکو د ساده هارمونیکی حرکت ګراف مطابق به شکل ورکر شوی دی زاویوی سرعت زاویوی سرعت زاویوی سرعت فریکونسی فریکونسی امپلیتود او بل ګرام زکو د نو سانکون کې تناوب وخت تعین کړي یا پیریود چې شای کې پیریود تعین کړي دا یو سوال د احساس کوم کې جسم حرکت معادله ولیکي د الف او بیتر چرا زود چه شای وای گران زده کن کوایی ده احتزاز کن که جسم ده احتزاز کن که جسم حرکت معادله ولی که حرکت معادله ولی که نو گران زده کن که رازو لمره چه که گراف مگو تاسه گراف رسمو نو گراف نه په استفاده سره مگو تاسه بیا کوایی شد چه که موږ تاسو مثال حل کو دا موږ تاسو 50 سانتی په اندازه باندې چای کو ګران زده کوونکو موږ خپل ګراف ته چای ورکو قیمتونه ورکو همدارنگ پاس خواهم چک و پاس خواهم اندازه معلومه او
ګرانو زده کوونکو، جسم هم حرکت له کومې نقطې څخه کوي؟ دغه ته موږ تاسې لاندې دمه ورکو، که دغه ته موږ 0.025 همدارنګه دغه منفي 0.025، یعنی جسم هم له دغه جینه راځي چیرته 0.05، او همدارنګه پاسی راځو 0.05. که دغه ته موږ ټي یک وایو ګران زده کوونکو، دا ټي دو، دا ټي سه، دا ټي څلور، او دا هم 0.1 یا قیمت. اوس ګرانو زده کوونکو، ټي یو نه ټي دو ته له ټي دو نه ځي، نو ګرانو زده کوونکو موږ تاسو چای کوو د دې ګراف رسمو. داسې موږ تاسو یو ګراف چای کوو، داسې یو ګراف موږ تاسو ته راکړل شوی وي. د دې ګراف استفادې سره ګرانو زده کوونکو موږ تاسو اول څه شی لاسته راوړو؟ زاویوي سرعت، فریکونسي، امپلیتیود، پیریود، څه شی کوو؟ لومړی دا ټول په لاسته راوړو. نو د شکل نه ګرانو زده کوونکو لیدل کېږي، لومړی راځو امپلیتیود ته. امپلیتیود یې مساوي له څو سره؟ 0.05 سره ده. موږ تاسو ویلو کله یو جسم د تعادل حالت نه موږ بیا ځای کوو، هغه اعظمي فاصلې ته جسم چې له تعادل حالت څخه لري هغې ته د څه شي په نامه سره یادوي؟ د امپلیتیود، یا 0.05. ګرانو زده کوونکو کله چې دا مو په لاس راوړو، اوس راځو پیریود ته. پیریود یا ټي چې لاس راوړو، نو دا هم موږ تاسو ته په شکل کې څه شی ده؟ په شکل کې په لاس راکړل. د دغه نقطې نه چې جسم حرکت کوي، راځي د دغه نقطې پورې څه شی کوي؟ دا یو مکمل دور ترسره کوي. دا یو مکمل دور مو ګرانو زده کوونکو څه شی ده؟ 0.01 دی. صفر سکنډ. نو د موږ پیریود هم څه شی ده؟ د شکل مطابق 0.1 سکنډ سره دی. اوس ګرانو زده کوونکو راځو چه شای په لاس راوړو. راځو موږ تاسې زاویوي سرعت چې اومیګا مساوي د اومیګا څه شی کوي په لاس راوړو. اومیګا مساوي د موږ تاسې تعریف کړو دوه پای پر څه شی؟ پر ټي سره. ګرانو زده کوونکو که چیرې دا موږ داسې ولیکو چې دوه تقسیم پر څه شی؟ تقسیم پر 0.1 ضرب څه شی؟ ضرب پای. نو دا به مساوي له څه سره شي؟ دا به مساوي شي له شل پای سره. ښه، اوس ګرانو زده کوونکو موږ تاسو چې فریکونسي لاسته راوړو، داسې لیکو چې 2 پای اف مساوي ده له څه سره؟ مساوي ده له اومیګا سره. همدارنګه 2 پای پر ټي مساوي ده له 2 پای اف یا اومیګا سره. نو داسې لیکو چې 2 پای اف مساوي ده له څه سره؟ شل پای سره. نو اف به مو مساوي شي له څه سره ګرانو زده کوونکو؟ دواړه خواوې په 2 پای تقسیمو 2 پای. نو ګرانو زده کوونکو یو په دوو کې دوه، لاس په دوو کې مو څه شی؟ لاس په دوو کې مو شل. نو پای باندې پای سره څه شی؟ خلاص دا به مساوي شي لاس هرج سره. نو ګرانو زده کوونکو موږ تاسو فریکونسي هم لاس راوړ، پیریود هم لاس راوړ، همدارنګه امپلیتیود مو هم څه وکړ؟ لاس راوړ. او زاویوي سرعت قیمت هم دلته شل پای په نظر کې ونیو. اوس ګرانو زده کوونکو راځو چې شته د اهتزاز کوونکي معادلې ته. د اهتزاز کوونکي معادله موږ تاسو څنګه لیکلی شو؟ دغه ګرانو زده کوونکو دا شکل نه اوس نو تیریږو. موږ تاسو مخکني رابطو کې داسې لیکلو ګرانو زده کوونکو معادله چې اکس مساوي ده له ای ضرب ساین اومیګا ټي جمع فی سره. دا د دغه معادله، د دغه جسم معادله موږ داسې لرو چې اکس مساوي 0.05 ا امپلیتیود، همدارنګه ساین د اومیګا پر ځای دغه قیمت وضع کوو، شل پایه ضرب ټي جمع شی جمع فی سره. نو موږ تاسې وکړلو شو ګرانو زده کوونکو شی د اهتزاز کوونکي جسم حرکت معادله هم په لاس راوړو. نو ګرانو زده کوونکو
دا او د څو مثالونه چې تاسو تیر درسونو کې معادلات هم شي کړیو معادلات هم اثبات رسول او دا دوه مثالو په واسطه موږ کولای شو چې خپل رابطه ته چا ورکو دلته شکل ورکو یا د درس باندې خپو ایسو نو ګرام زکم خدای کې چې له دې درس تاسو زده کړی کړی وي تر بیا چې بیا حاضرېږم تاسو درنو چوپړ کې نو تاسو په لوی او بخون کې الله سپارمه موافقه او کامیاب اوسئ د الله په امان